بدر منیر یو داسې نوم چې ټول پښتانه به خامخا پیژني. د خپل ژوند په هغه برخه کې چې فلمونه ته ورکړی و، د شپږ سو نه زیات فلمونه یې جوړ کړل چې پکې پښتو، پنجابي، اردو، هندکو او د نورو ژبو فلمونه هم شامل وو. خو کله چې مړ کېدو نو په کوم حال کې مړ شو او کوم مرض سره لاس او ګریوان و، په کوم حال مړ شو او د جنازې حالات یې څنګه وو؟ که غواړئ چې له دغه پټو رازونو او حقیقتونو خبر شئ نو ویډیو را سره تر اخیره وګورئ. په دې ویډیو کې ډېر مهم معلومات او جالب حقیقتونه شتون لري چې تاسو به تر اوسه د دې معلوماتو نه وای خبر. خو دوستانو، دغه معلومات درکولو نه وړاندې زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرائب کړئ چې په آینده کې مو هم له همدغه سي جالب او په زړه پورې معلوماتو خبر وساتو. دوستانو، بدر منیر په سوات کې په کال 1920 ختم کې په شاګرام کلی کې د ملا یعقوت خان په کاله کې سترګې وغړولې. پلار یې پرې بدر نوم کې خود او تر ځوانۍ پورې دیني زده کړې هم وکړې. خو چې ځوان شو نو د یوې مړې ډوډۍ پسې کراچۍ ته لاړو. کراچۍ کې هر قسم سخت کارونه وکړل، څوکیداري هم وکړه او رکشه چلول یې هم شروع کړل. خو اخر کې د اردو فلمونو له مشهور لوبغاړي وحید مراد سره د کور نوکر شو. هغه به د خپل شوټینګ پر مهال د پردې تر شا د سټیج جوړولو کارونه هم ترې اخیستل. دا نو د بدر منیر د ځوانۍ ورځې شپې وې. په زړه پورې قواره او طبیعي استعداد د دې سبب شول چې په 1980 کال کې د علي حیدر جوشي په فلم کې مرکزي رول لپاره واخیستل شو. بیا یې لومړی فلم له یاسمین خان سره د یوسف خان شیربانو په نامه دومره مشهور شو چې د اردو ژبې فلمي نړۍ یې هم ولړزوله. بدر منیر د خپل دور یو کامیاب اداکار ګڼل کیږي او یو داسې وخت هم و چې کوم فلم کې به بدر منیر نه و، هغه فلم به نه کامیابي. کله چې په کال 1980 کې د پښتو اولنی فلم یوسف خان شیربانو جوړ شو نو خلکو دومره خوښ کړو چې په دغه فلم کې هیرو یعنی بدر منیر بیا د فلم سازانو وار پرې نو. هر چا به ورله شفرسونه کتل چې باید د هغه په فلم کې مخکې کار وکړي. د هغې نه وروسته بدر منیر د پښتو، اردو، پنجابۍ، هندکو فلمونو کې کار وکړو. خو رپورټونه دا هم وایي چې هغه ډېر د ښو اخلاقو مالک او په فلمي موده کې په هغه باندې د یوې ښځینه اداکارې لاړخه هم ناجایز او غلط تورونه نه دي لګول شوي. د بدر منیر زوی هم یو ځل پښتو فلمونو کې را سرګن شوی و، خو د خپل پلار په شان کامیاب اداکار ثابت نه شو. له همدې امله ډېر زر ناکام شو او د سینما د سکرین نه پاک شو. وایي چې بدر منیر خوش طبیعته انسان و، په ټولنیزو کارونو کې هم د چا نه کم نه و. یو وار یې کچکول په غاړه وګرځو او شوکت خانم هسپتال لپاره یې چانده راټوله کړه. سیلاب ځپلو ته یې له خپله جیبه مرستې ورستولې. خو په همدغه وختونو کې د زړه پرنز هم اخته شو او څلور کاله یې د زړه درد تېر کړو. خو بالاخره د مرګ تریخ حقیقت ته ورغاړې وتو. څلور کاله یې د مرګ په بستر تېر کړل. ډېر علاجونه یې وشول. اخري څو ورځو کې هسپتال کې هم داخل کړی شو. خو اخر یې د لاهور په اتفاق هسپتال کې سا ورکړه. په جنازه کې د هغه مینوال او فلمي ستوري هم موجود و. خو په لاهور کې د مسافر غوندې جنازه وشوه او جنازې ته راغلي خلکو پرې د غم اوښکې توی کړې. هلته موجود ټول خلک ډېر زیات خفه و او بدر منیر ته یې دعاګانې وکړې. نو دوستانو، دا و د بدر منیر د ژوند او د مرګ په اړه معلومات چې تاسو ته مو درکړل. له نورو همدغسې ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ.